بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب عمدة الأحكام ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنا أو بايك من ده كتاب الصلاة ده منزم سائل بينول او ده منزب مسائلو كي اغا باب كريهو باب صلاة الجماعة والإمامة، باب ده ببيان ده اغا مسائلو كي چه اغا ده جمع ده منزب سره او ده إمامتي ده مسائلو سره تعلق ساتي. نو ده جمع ببارک خبر شئوه چه ده جمع ده منزب سره فضیلت ته او بعض مسائل چه اغا ده جمع سره تعلق ساتي اغا بيان شئو. وستاغين بعد بیا مسئله دا بیانی چی آیا زنانه جماعت تا منزلت لیشی او کنه، دا دیر اهم مسئله دا. مخی دا مسئله بیان شو چی نارینه بنده خو لازیم دی چی دی با جماعت تزید فرض منزل دا پار. نو سوال لگه چی آیا زنانه تلیشی او کنه، زنانه دا پار جماعت کی منسنگه دی. نو پا دی که یو حدیث روڑه ده اگه ما بین کرده و پایی بنی من خبر ختم کرده و او اوز باقا حدیث بی و پی رو آئی و بیا با مسائل بین و من مسائل نو بین کرده سر باقا حدیث ترجمه کرده و حدیث ده عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما ده ده بسی بخاری سی مسلم کی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبدالله بن عمر داوی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا اذا استأذنت احدکم امرأته الى المسجد فلا يمنعها. تاسو کی جی کل دیو کسنا دا غا خز اجازتو غاری جماعت تلتلو نو ندی منا کئی. نو دا گا ٹیم کی بلال دا سو چی دا دا عبدالله بن عمر زویدی ناغوی چی واللہی لنمنعہن من خوبی منکو دکا چی یعنی آگا دانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نافرمانی کولا و سوچ داگا داو چی آگا زمانہ بلشان و دا زمانہ بلشان تا نوی چی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما دمر سخت بدی ردی وی دی زوی تا راوی وی چی ما سمعتو سبہو مثلہو قط ما چرت دیسی بدی ردی داگا دا خلینی نیدی وری دی او دیوتوی چی اخبروک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زدرت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبرکم و تقولو واللہ لنمنعہن او توی چی مبی منکو او امام مسلم چی کم روایت روڑا بھائی کی دادی چی لا تمنعو ایماء اللہ مساجد اللہ دا زنانا چی دا اللہ بندگان دی دوی دا اللہ دا کورون نم منکوی دی حدیث کی دیری مسئلی دی او من دا مسئلہ ذکر کردے ہو چی دا عبداللہ بن عمر تب اکتا سنوٹ کردے دا کنن عبداللہ بن عمر سو زامنو دو زامنو یو بلال او بل واقید او دلتا غٹا مسئلہ دا چی اخپل زوی تا بدی ردی ہوئی دیتا دینی غیرت ہوئی لیکن سنگ چنن سبا خلق بچو تا قاری گی دا پیسو گٹلو پا مسئلہ کی او شوق دای چی دا بچے پیسی او ریالون او ڈالر ڈیر ہو گئتی نو بھائی کو تو وقت پوخ قاری ہے اندرکشن آگا خلق او زمان دے وقت کی جکم دیندار خلق دا گوی بچو تا دا دین پا مسئلہ بانتی قاری کی زکی چی دا احمد و دا بنیاد تی یہ روایت کی دیس رائی چی فضرب فی صدری ہے پا دی سینہ کی ورہ سک ورکو وی زرد دا پیغمبر خبر رکو مطمئتو ایچ منگو منا کھو یہ روایت کی دیسیم رازی چینا مرگ پورے اسر بے ورانا کردے ہو دا مرگ پورے اسر ورانا ہو خبری اسر ندی کردی حالانکہ اگر دیسی بیدہ بیم نکولا ہو دا اگر سوچ اگر کدا سوچ دا اگر برابر نہ ہو سوچ دا اگر برابر نہ ہو ذکر چی کبیل پر سکو چی فتنہ دے رشو یا وقت دیسی دے یا حالات دیسی دا اگر دا پر اخپل شروع تی اگر بیان را روان دی خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی زنانه با دا جماعت نا نمنکه جی کل دن اجازتو گواری بس زمان پی ایمان ده منگه منو منگو پی عمل کم ادین دا مسلم رو تا جی پلار گوره اغا زوی تا هم با دی ردیویلشی سزاور کولشی کم چی لوی دانا چی سری بچه
د بلوغ پورې پلار هغه ته ادب ورکولی شي او هغه ته غصه کولی شي او بلوغ نه بعد نه نه پلار پلار دی او دا د نږدې وخته پورې زمونږ د مشرانو پورې په خلکو کې دا ادب ډېر وو کې زمونږ والد صاحب الله یې د هغه قبر د جنت باغچه وګرځي هغه ماته دا خبره کړې وه چې زمونږ چې هلک والی وو مونږ په خپله لیدلي وو چې پلار به راولګېدو او هغه زوی به ووهو چې هغه به وادم شوی وو او د هغه به بچی وو خو دې زوی مجال نه و چې د پلار ته جواب ورکړی وي او ده ورته واپس کتلی وي یو داسې وهم او نن سبا وړکی ماشوم نو پلار غریب ډېره خبره هم نه کوي یېرېږي چې واپس راته کنځلې ونه کړي واپس راته بدې ردې ونه وایي یا د کور نه ونه تښتي یا خودکشي ونه کړي اوس پکې دا قیصه راوتې ده ځان پکې پانسي کړي فلمونه ډېر کتلي که نه ځان پانسي کړي که نه زما دا خبره غلطه ده دا زما خوا ته دا مسلې ډېرې راغلي دي ځکه چې معاشره کې دا قسم مسایل لازم سړی د علماو سره دعاتو سره چیړي بس پکې چې دې څه حل زما خوا ته ډېر کسان راغلي څه وکړو د بچو سره نو ته وایي بې بس پلار دي نو ته څه ویلی شو نو ته غصه کولی شو او دې مخکې ورځو کې چې دا قیصه راله چې د ټیک ټاک د لاسه یا د ګیمونو د لاسه بچی راولګېد او پلار مور دواړه یې وویشت نو یو دا دور دی یو هغه د درنو خلکو دور و چې یعنی یو هلک چې واده دی سړی هلک ته سړی او بچی دي او هغه پلار یې راولګي وی غربوي وی وایي دا نه چې څه متقار شي او هغه له جواب نشي ورکولی دا هغه معاشره وه چې دا د ادب نه ډکه معاشره وه د حیا او د عزت معاشره وه د پلار یو مقام د مور یو مقام اوس چې پلار اوازو کې غریب نو اواز ولې داسې ورکړي چې هغه غریب ویریږي چې ګوره ما څه ویریږي مور خو د سره غږ نشي کولی چې پلار څه نشي ویلی نو مور به وایي څه ووایي مور خو لا کمزورې ده نو دې حدیث نه دا راووتو چې پلار هغه بچي ته هم قارېدی شي چې هغه لوی وي ځکه چې دې ټایم کې بلال څه وړکی خو نه دی لوی سړی دی خو پلار ورته کار شو دا د پلار حق دی خصوصا دسې ټایم کې په ناحقه قارېده د دې هیڅوک ملګری نه دی نه شریعت د دې ملګرتیا کوي نه عام څوک د دې ملګرتیا کوي او دغه پلار ته مونږ ظالم وایو داسې پلاران وشتي چې هغه به ظلم زیاتی کوي او په مخه خبرې او د ښځې په مخ کې خبرې او دغه به زیاتی دی دغه نه مناسب دی نو د دې نه دا مسله راووته چې په دین باندې به غیرت کوي او د بچو سره به ورانې په دین باندې په دین به ورسره ورانې د دې د لاسه بچي ته پته ولګي چې زما د پلار په دې خفه کیږي نو دې به احتیاط کوي ستاسو څه خیال دی چې بلال به د دې نه بد به څه خبره کړې وي حالانکه هغه داسې بېدینه نه و ته خو ډېر دینداره سړی و او دا څوک دی پلار یې صحابي دی نیکې صحابي دی عمر بن خطاب دی و بېدینه و خو هغه دی و خپله رایه ورکړه او پلار دومره ورټو نو د دې نه بد به دی به د پلار په مخ کې داسې خبره چې ته وکړي نشي کولی ځکه چې بچي ته د خپل پلار د مزاج پته ولګي زما د پلار په بېدینۍ باندې قاریږي زما د پلار د الله په نافرمانۍ قاریږي هغه به احتیاط کوي چې پته ورته ولګي چې هغه راته هېڅ هم نه وایي نو بیا ښه ډاډه شي اهمه مسله چې د هغې دپاره یې دا حدیث راوړې ده هغه څه ده زنانه جومات ته تللی شي او ما دا مسله ذکر کړې وه چې زنانه به د خاوند نه اجازت لازم اخلي نو بیا سوال چې منع کولی نه شي نو اجازت ته ولې لري ما جواب کړو د خاوند عزت لپاره چې خاوند ته پته ولګي زنانه چېرته روانه دریم دا مسله موږ ذکر کړې وه او ځکه بار بار وایو چې علم په لیکلو سره او په یادولو سره راځي موږ دا مسله ذکر کړې وه ګوره چې کله خاوند د ښځه منع کولی شي اجازت دې دپاره دی یو سړی چې حدیث کې خدا دی چې نه به منع کړي
نبي منكي عام اوقاتك وكل ديسم كي ديشي جو سلاخ بلاك هذا منك وليش وغديسي چاگه مثال کی دی تو گوری چیره دی خپل خزی دی کردار نه خبر دی چی کردار برابر نه دی یا پا کمالار بانی چی دی زی التفیت نه ده یا بلا مسئله چی دی تراغی دل سخکاری چی دی وطه دی کور نمناسب نه دی نوبه خاون منکولیش دی کلی دی حدیث خلاف ورزی نه ده دی حدیث که خداری چی عام اوقاتو که خپل خزی با دی جمعتونو نه نمنکول خا بلے او مسئلہ دلتا قد آئے دا دا ما کسو بین کڑی موا چی جمعات تا خززی دا خاون نبا اجازت ہے دی نو چی دا جمعات نالاو بلزی تا جن اجازت منا لی لازم با اجازت ہے دی التم ما او مسئلہ ذکر کڑی ہوا چی یہ واقع اجازت تا اگر پا عرف کی عام اجازت تا سمیوی لیو ما گاونڈیانو کا رزی رزی یا دیسی زی چی اگر عام معاشرہ کی داکی اجازت تے خزوت خاوندان تی خبری نو پا دی که بار بار اجازت اگر ستوت زورت نشتی خا زنانه جمعات تتلیشی او کنا او دا جمع منزک شریکی کی دیشی کنا دی که یو قول داده چی زنانه چی سمر دی که اگر بودیگانی دی او که اگر پیغلی دی کاغه کندی دی و کاغه واده شوی دی دوی جماعت تتلیشی چی کل بکی فتنه نی بازو دا ویلی دی چی نا نیشی تلی او بازو دا ویلی دی چی بودیگانی تلیشی او چی کمی پیغلی او دا عمر نا کمی نو اگوی نیشی تلی او کدی حدیث که منگ سوچی کو گنه نو دی که نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغلی خبر اکڑی دا نہیں دا بودھے خبرہ کری تھا لا تمنعو ایماء اللہ عامی زنانی بھی دی اوی پتاسو کی چی دا چانا دا چا خز اجازتو گوڑ نوس خز کی دیشی دا چا بودھے او کی دیشی دا چا آگا پیغل ایزوانی دا دقا علماء دا قول دا دلیل پہ اعتبار سر مضبوط نہ دی دلیل پہ رنا کی مضبوط قول دا دی چی زنانا جماعت تتلیشی چی کل فتنہ نجوڑی گی ذکر دا بلا مسئلہ یادک زنانے چی جماعت تزید آگے دا پر اسو شرطونے دی اولنے شرط دا دے چی دا زنانے با دا اللہ دا رازی کولو دا پارا او دا دینداری دا لاسزی چکرو مکرو لبنوزی دویم شرط دا دے چی فتنہ باتی نجوڑی گی فتنہ باتی نجوڑی اس کا فتنہ تی جوڑی گی بیا بنزی جماعت دریم دول او سنگار سر بنوزی سلورم خوشبو بنا لگی چکل اوزی چکل بکی دا شرطون او خاون تا پتی چی زما دا خز پاک دا نیک عمل دا نبیا خاون دا خز نیشی منکول دا جماعت نا او که منکی گنانگاری کی او سرد دی دا یاده که چی دا زنانو غورمونز اب کم زکی دی اب کور کی دی خو جماعت تتلیش او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی جماعت تراغی دی تی او دا صحابه کرام بی بیانی بم جماعت تراتلی نو دانه چی جماعت کی موز نکی کی گی غور کور کی دی او زکی حدیث که رضی امام ابو داود رحمه اللہ روڑه دی لا تمنعو نساءکم المساجد خپلی خزی دا جماعتونو نمم نکوی وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ او کورونا دا غوی دا پر دیر غورا جی دا سرم بیان کر چی تاسو بے منکوی نا کورونا والا غورا جی یعنی مادا چی خزی لے پکار دا چی منز کم جی کیوکی کور کیوکی خوکا چر تا جماعت تزی نو تے نیشی منکوی چیز کلب کی تاکہ شرطو نہیں دا چی ماز جی کرکو اس کا بدی شرطو نو کی یوم گڑ وڑ ہوگا نا نبیہ خاون خزا با منکی منکولیشی نا منکی با یو خز چی خوشبویانی لگه یو بحر توزی تا پا ناروا کار کی اخت دا بلکه رسول اللہ سلام دا زنانه تا بدکار ویلی دا چکا چی خوشبو دا دی دا پارا لگه چی بحر پا سڑو بندی ولی نو سنگ دیسی خزی لی اجازت ورکیج دا دیوزی زی جماعت تا یا دولو سنگارو کیو بے پردگی
او لندي تنگي جامي او دا دغه بورقه چوري د نن سبا چې کمی راو تیری جاګه د دغه نه نه بورقه خي نو دغه پوه شي چې زنانه فتنه جوړي دي زنانه مه پرېږدي جومات یا زنانه ښه زنانه ده په لاره کې هلکان دي بدعمله یو ځای داسې راځي چې هغه هلته امن نشتي پکې لاره منځ کې راځي نو بیا ته منه کولی شي ښه دلته یو بله مسله به ورسره بیان کړو زنانو مسله روانه ده چې زنانه خپل منځ کې د جمعې لمونځ کولی شي او که نه دې کې د علماو یو څو رایې دي او د علما ګوره انسانان دي لکه بعض دا وایي که نه دا بعض عوام وایي یاره ولې وایي دا علما ټول یو شان خبره ولې نه کوي جواب د هغې دا دی ګوره د علما د ټولو علم یو شان نه وي یوه د ټولو سوچ یو شان نه وي دغه شان د ټولو ذهن یو شان نه وي دغه شان د ټولو زمانه یو شان نه ده لکه یو عالم یو فتوا ورکړې د خپلې زمانې مناسبې ورکړې دي د هغې نه بعد داسې وخت راغی چې هغه فتوا بدلېدی شي بل دماغ یو سوچ نه لکه حدیث دواړو ته یاد دی ده ته م هغه ته هغه ته یو شان مسله راوباسي دې ته بل شان راوباسي ځکه چې دماغ د ټولو یو شان خو نه دی که او داسې هم کېدی شي چې د یو ته حدیث یاد دی بل ته نه دی یاد نو هغه چې کوم فتوا ورکړه هغه بدله دی ځکه چې هغه ته دا دلیل نه و معلوم او الله به وبخي ځکه چې هغه قصدن غلطه فتوا نه ده ورکړې د بل عالم فتوا بل شان ورکړه ځکه یاد ته پکې دلیل معلوم دی نو که څوک دا وایي چې یاره ولې د علماو دا اختلاف راځي علماو اختلاف د دې د لاسه راځي لکه اوس دې کې یو قول دا دی چې زنانه د جمعې لمونځ کولی شي خپل منځ کې په کور کې په نفلي لمونځ کې کولی شي په فرضي کې نه بعض وایي چې زنانه د سره د جمعې لمونځ نشي کولی خپل منځ کې وایي بس او یو قول دا دی چې زنانه جمع کولی شي په فرضي کې مو په نفلي کې او د دلایلو په رڼا کې دا قول مضبوط دی زموږ کار د دلیل سره دی دلیل ته ګوره یو حدیث ته امام احمد امام ابو داود راوړی دی چې ام ورقه رضی الله عنها هغې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي ته د خپلو کور خلکو له جمع ورکوه او دغه شان د عائشه رضی الله عنها بارک رضی او اثر کې چې هغې به جمع ورکوله زنانو ته او د هغوی سره به صف منځ کې ودرېده دغه شان د ام سلمه رضی الله عنها بارک رضی چې هغې به جمع ورکوله نو د دې نه دا ښکاري چې زنانه که چېرته کور کې راجمع شي او د جمعې لمونځ وکړي نو دې کې څه حرج نشتی خود دینه به عادت نه جوړی ولی دا خبر رسول مونږ ولي کو چې عادت به دینه جوړی مضبوط ټکی به ته څنګه وي نو خو مونږ ته کوي چې ولي ته عادت مه جوړو نه ها دوره مضبوط جواب نه تاسو دومره لري تاویږي او دومره لري تاویږي لکه عرب متل کې وی پلانې چلې و خو لري لري تلې کې نږدې او ته پټه شته او لري ګرځي یعنی دې خپل جواب داري چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د زنانو دا همیشه عادت نه و بس کله نه کله به جمع کول دینو مأکد دین د کوم چې هغه زمانه کې و او چې هغه زمانه کې کومه طریقه ده هغه به دې زمانه کې وي نو دلته دا مسله یاده کوي چې زنانه کله ناکله که راجمع شي او د جمعې لمونځ کوي نو دې کې څه حرج نشتې لکه دې روژې کې ما نه د مسلو باره کې تپوس شوی دوه درې سوال راغلي چې زنانه ځان له تراوی کولی شي وکړه که یو زنانه ولې امامتي ورکوي نو تاسو به ته څه جواب ورکوئ چې دا مسله مو اورېده کولی شي مسلسل نشي کولی څه مطلب شي نه که یو زنانه
امامتي ورکی پر رمضان کی یعنی روزانه ها نه بیا مخطا شو طول کال کی هغه بترو کی امامتی ورکی نو دا کله نه کله نشو کمیشه شو همیشه شو زه غدول سمیشت دي بدول سمیشت کی یوم یشو نو دا طول وخت ار وخت نشو بل دا زمانی فضیلت ته د تراو د منځ فضیلت ته نو کوشش کی د زنانه چې منګم راجم شو او الله یاد کو دلته بل مسله سر راځي چې د زنانه ګوره چې کله امامتی کوي د زنانه نو دا به د اولنی صف په منځ کې ودریږي او ځکه د ام الحسن رحمه الله روایت ته چې هغې ام سلمه رضی الله عنها لیدلې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي ويتأم النساء تقوم معهن في صفهن أغي زنانو لي مامتي وركولا أو دقوي سرد الصف بدي منسكي ولا أو لي صف بدي منسكي أو دقي شان دا عائشة رضي الله عنها نا هم سابتي كلا باغي زنانو لا مامتي وركولا ناقب دا ولني صف بدي منسكي ودري دا ندي سر مسألة دا زنانو جمعات رتلو أغا ختم شو دلتي مسألة قرة يعني زين تمر على عبد الله بن عمر دي زوي تكلا دا خبره وكلا تي منكو بمنا كو أو بدي باني عبد الله بن عمر وسشو نكشرت عبد الله بن عمر وسوى أو غم مسألة بين كده ومن وتويله ويش سيد استا خبره خو سيد بيغمبر ويلو غزوم مذهب كنيشتي تي منك تبي قرة سويل یا موږ ته لري چې رستا مسله خو صحیح ده خو زموږ کتاب نه ده راوړي ستا مسله صحیح ده خو زموږ صحابي اکثر خو داسې نه وي زموږ مفتي صاحب خو داسې نه وي ګوره د قرآن او د حدیث په مقابل کې به د چا خبرې نه ذکر کړي او ځکه یو ورځ عبدالله بن عمر په دې کې ډېر سخ و هغه پسې یو ورځ یو کس راغی ورته یې وي د حجر اسود ښکلول دا څنګه دي نو هغه ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښکل کړی د هغوی به دقه جواب وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل کرے ناگو تے آرائیتا یعنی اس بل پرز کے مثال کے گنئی او کا بل پرز مثال کے زدی سراشم او آرائیتا او آرائیتا لیات آگو تے پا آخر کیوی اجعل آرائیتا کا فی الیمن الیمن نراغلو وی دا آرائیتا آرائیتا با دی پا یمن کے پریدی مارا تاوی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار دیسی کڑے دے قصہ ختم شوا دا کسی با یمن کی کوا مره تلن جواب در کو جی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار کړی ته ګورو ستم مکی به چخ چی وای چې دا څنګه او دا ویلی لکه نن سبا جرا باز وکین چونکه او چنا چی او څنګه ولی او کیله او ملک او پاکستان او افغانستان او پښتانه او پنجابیان او سعودیان هغه دینی ټول چې ټوټې ټوټې کړی دی دین یو دی یو یو زمنګ رب دی یو زمنګ قبله ده قران زمنګ د ټولو یو دی حدیثونه موږ ټول د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منو چې کوم صحیح حدیثونه بیا د اختلافات ته څنګه رالو چې دا زمنګ کتاب جدا دی استاد جدا دی او زمنګ مولا جدا دی استاد جدا دی دی خدای امت دی تر اوره سو دی پیسو کچر ته موږ ټول را جمع شو په قران او په حدیث باندې نو هیڅ بنه او دې ملکی وګوره څومره منو باندې ولې چې د علما او ټول اتفاق ته په قران او په حدیث باندې او زمنګ قدم په قدم یعنی دا جمعه چې دا پلانی فرقه والے دا جمعه ته پلانی پټه والے دا جمعه ته پلانی مزه ته به حق حیران ودرېږي چې الله کوم جمعه ته ورشه او هر یو پسې چې ورځي هغه ځان ته کشي وي وي که زه یم که یم نو زه یم او دا بل کافر دی او دا بل مشرک دی او دا بل بیزتی دی زمونږ پارټي زنده باد او هغه مرده باد او دا زنده باد او هغه مرده مولیان په دې قصو کې لګیا دي نو د هغې دلاسه مونږ د هغې دلاسه مونږ ګډوډ شو ځکه اتفاق هغه په څه باندې راځي قرآن او په حدیث باندې اوس دینه باندې مسله راوړې ده د فرض منځ سره چې کوم سنت دي د هغې یعنې که سوال سړی دا وکړي چې دا مسله خو روانه کړې د جمعې د منځه ده منځ کې پکې دا راوړي نو جواب دا دی چې کله ته د جمعې منځ کې جمعې سره منځ کې فرض بکې نو د فرضو سره یو بل عبادت ته چې هغې ته سنت ویلې کېږي فرض سره او بل عبادت ته چې هغې ته سنت ویل کیږي د هغې په باره کې یو څو حدیثونه یې راوړي دي دا حدیثونه به ووایو بیا یو مسلې بیانوو
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر ده خبرك، وصليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم منذ كده ده ركعتين قبل الظهر، ده ما سبخين ده ما انزل مخي دو ركعته، وركعتين بعدها أو ده ما سبخين ده ما انزل ورست دو ركعته، وركعتين بعد الجمعة أو ده جمعة ده ما انزل ورست دو ركعته، وركعتين بعد المغرب ما خام ما انزل ورست دو ركعته، وركعتين بعد العشاء أو ده ما سبخين ده ما انزل ورست دو ركعته. في رواية كديس العزيب يا أبو اللفظ كيف فأما المغرب والعشاء والجمعة ففي بيتي فدغ ورسي ما ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرده نفلي ده سنت كلي دي نو ما خام ما سوتن أو ده جمعة ده سنت أغا بكور كي كلي دي. وفي لفظ للبخاري أو ده إمام بخاري في رواية كديس دي چه عبد الله بن عمر داوي چه حدثتني حفصة ما تحفصي ده خبر كده رضي الله عنه ده سرد عبد الله بن عمر خوري ده يقيني خوري ده أشتول تكره ما شاء الله حفصة عبد الله بن عمر سدى خور ده وده عمر سدى ترور ده كنا ده عمر ترور ده لوري ده حاجة ده ما سلم سيك أو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سدى بي بي ده نده ويچه حفصي ما تده ويچه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر كان يجب سحر روخته سحر ده منزل أوق بداخل شو النبي صلى الله عليه وسلم بدور كات كول دير لن وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها أو ده ديسي وخو چه بدي تيم كزو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي نتلا ده حدیث أو ده بعض الفاظ بسي بخاري كيري بعض سي مسلم كيري نو دي كي ده سنة مسألة ده بل حديث بس يوائي دام دي بشان ده بيارة طول مسألة تفصيلا بيانا ده بل حديث تيد عائشة رضي الله عنها غوي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدري نفلي منزنو ده سنة دير خيال ساتو خود دمر خيالي ده يو سنة ندي ساتلي لك سمرة چبه ده سحر ده دو ركعتو ساتو. وفي لفظ لمسلم أو دا إمام مسلم في روايات كديس الفاز دي ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها دا سحر دا منزل دو ركعتا دا سنة دا دنيا كي جسدي دنيا أو دنيا كي جسدي دا غين دا دو ركعتا بوردي زكا بدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نبا سفر كي بري خودو نبا حضر كي بري خودو أو دلتا يو مسألة دا نوري مسألة خو بيانو خاصي دلتا يو مخي تخبر رالا سم خیال لے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچی دا سحر دا منزد دا رکعت سنت دا دنیا او دنیا کی چی سری دا غین غور دینو دی فرض و منزد بسم را اجری چی سریب دا سنت دوم را اجر دے چی دا رکعت دنیا او دنیا کی چی سری دا غین غور دی نو چی دا رکعت چی کم فرض منز دے چی ردی بسم را اجری اوز دلتا مسئلو دا رازو چی اگر دا نفل منزد سر تعلق ساتی عائشة رضي الله عنها النوافل تكوية نوافل جمع ده نافلة ده او نف ديت النافلة ولي ويدي منستا زكا چي ده ففرزي باندي زياد لك مال غنيمت تيون ملكي الانفال يسألونك عن الانفال قرآن كي نو مال غنيمت تولي انفال ولكي زكا چي اصل كي ده دي مجاهد نيت سي الله رازي كول غنيمت بزياتي رازي نو اصل كي فمن بند الله چه كموز لازم کرده اگه تا فرض ويله كي اگه با من لازم ده ورسر من چه را کم سنت كو یا نفل كو دا زياتي دي نو ده دلا سده تا پاربای که نفلی موز وي النافلة حکمت ده که سده اول دا مسئله بيانو ولی دا بعضو منزونو سر سنت مخ کی دی بعضو سر ورست دی خدا نفلی منز گره دو قسم دی خواه یو عام نفلی منز دی منگ داگی خبر دلتا نکو لکا مطلق آگا چی اسی تزان لکه یو آگا نفلی منز چی آگی تا سنت ویلے کی گی وغیر دی فرض و منزونو سر تعلق ساتی نو بلل تا اولا نی خبر داگی کو فرق پا آگی کو پا دی بل نفلی منز کی سی چی دیتا خلق سنت وی آگی تا سوی آگی تا نفل وی یارا ما هو یه دو رکعت نفل کول
ما نه دا چې دی اصل یې یو ځل سلور رکاتې کول لسی کول شپږی کول وای ما سنت کول ما نه دا چې دې سیمونځ کې او چې هغه دې ومنځ سره تعلق دی اصل کې دا سنت هم نفلی مونځ دی کنه کنه که فرضی دی نفلی دی کنه په فرض باندې زیات دی خو دې ته سنت په دې وایي ځکه چې دا د یو منځ سره تعلق ساتي یا تی مخکې دی یا تی وروسته دی بیا د دې ټکي وضاحت ته تم وکړم دا به مستو ذهن ته راځي د بعضو سنتو باره کې ویل کېږي ویره وایي دا سنت موکده دي او د بعضو ته صرف سنت ویل کېږي فرق دی کې سره فرق دا دی اگر که علما فرقونه ډیر بین کړی دي سنت موکده هغه ته ویل کېږي چې رسول صلی الله علیه وسلم اکثر وخت کړی یعنی هغه سنت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر وخت کړی عام سنت چې موکده سره نه معنی دا چې کله کړی دی او کله نه دی کړی او دغه نورم د سنت چې فرض په شان همیشه په تعالی لازم دی خو اکثر اوقات یې کړی دی ځکه هغه ته سنت موکده ویل کی بعض علما په کې دا فرق بیانې وې سنت موکده باره کې دیسې مرازي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی چې دیسې وکا یعنی وینا یې کړی نو چې وینا یې وکړه نو دا سنت موکده شو ځکه چې وی وی دیسې وکا بیا دلته بله مسله حکمت ولې موږ دا سنت کوو د لمانځه نه مخکې وروستو حکمت دې کې څه دی جواب بعض سنتونه مخکې دي بعض وروستو دي دا مخکې ولې یعنی ماسپښین د لمانځه نه مخکې سنت دي او د سحر د لمانځه نه مخکې سنت دي دې کې حکمت دا دی چې کله ته د بهر نه رالې توجه د انسان لا برابر نه پوره د ماسپښین دا وخت کولی نو دې ټیم کې سړی یا خو مزدوری کی مصروفی یا د خوب را پاسېدلی که مثال کې قیلوله څوک کوي قیلولې باره کې به انشاءالله یو درس کې راشي پوهې کم درس کې به راځي زه به د قیلولې صحیح ټیم خیمه چې دا کم ټیم کې کیږي او سړی قیلوله کړي د سترګې ګورغلي دی او راپاسېږي مانځه سحر مانځه کې هم دي سړی سړی د خوب را پاسېدو را روان دی نو توجه برابر نه وي نو ته د فرض مانځه نه مخکې سنت وکړه چې دې مانځه ته څه شي مانځه ته برابر شي اخو رامنډې وایي چې آخري قاعده کې رالاندې کېږي ده به څه توجه برابر شي دا کوم خلک چې رامنډې وایي د دوی به توجه برابر شي د هغه اهو غریب خپل سا نشي راټینګولی چې سای رامات شوی هغه چې برابریږي برابریږي امام پکې سلام ګرځولی نو ده به څه توجه برابر شي وروسته تی موږ ولې کوو هغه واضحه ده که څه کمی زیاتې شوی چې هغه الله په دې سره پوره کړي او ځکه یو حدیث کې داسې راځي چې قیامت پر ورځ به الله ملایکو ته وایي وګورئ زما د بنده فرضي مونځ نو بیا به ورته الله ووایي که چېرته زما د دې بنده نه څه کمی شوی نو هغه ولې په دې نفلي مونځ سره پوره کوي یعنی فرض مونځونه کې ستاسو نه څه کمی شوی دی شوی دی نو چې موږ منو چې زموږ نه فرض مونځونه کې کمی شوی دی نو بیا اهتمام د سنتو د نفلي مونځ ډېر پکار دی دلته بله مسله آیا د سنت چې موږ د فرضو سره کوو دا لازم دی جواب د دې مسلې واوره بس خلک زموږ باره کې دا خبره کوي یره دا وابیان چې دي دا وابي موږ باندې نوم یې خو نور موږ نه ځان ته وابیان وایو نه وابي فرقه شتي دنیا کې وایي دوی سنت نه مني مولای صاحب دا خبره په منبر باندې وکړي عوام کم بې تحقیقه چېرې ده بیانونه اوري هغه وایي استغفر الله والله وې سنت نه مني ها راشه ته زموږ کتابونه وګوره پوره باب یې تړلی دی د سنت لمانځه په مسایلو کې حدیثونه یې راوړي دوی مني نه اصل کې دا قسمه پروپیګنډي چې کوم مولیان کوي دوی په دلیل باندې جانب مقابل نشي پړکولی نو بیا په دې خبرو باندې دا خلک تی متنفره کوي کله ورته وایي وایي دوی د پنځمې خور سره نکاح راوګړي او دوی چې دی سنت نه مني او دوی دوام نه مني ګوره ښه او دوی دا وایي دوی دا وایي چې په قبر باندې ګوره دواګانې تلاوتونه نشتي
مړی کوز کې تسلی پر او بیت راځه ودا خبره عوام اوره وو تحقیق زمونږ عوام زمونږ پښتانه تحقیق کوي پښتانه تل د دین د مسلې لټون کوي چې دا کوم به صحیح کوم به غلط ای الا من رحم ربي لك به جواب تحقیق او سر شړپی را شړپی مولوی صاحب مسله بیان کړه مولوی صاحب خبره وکړه چې څه بیانې خلکو ته هلته مني دا اوس وختي ما یو ویډیو مې مخې لراله چې د پنجاب د کوم طرف ته یو صوفي دی بابا دی پیر دی دغه علاقې او نوم سره چشتي او قادري او څه ګټه بلایې لیکلې هغه یو ټوټه راوړي د دومره ایسي یو دوه میټره به وي وي دا د کعبې د غلاف ټوټه ده او تحفه کې ده ته میلاو شوې ده او دا خبره صحیح ده دلته چې را غټ خلک کله راشي نو دا حکومت د طرف نه کله هغوی ته یو ټوټه نیمه میلاویږي به طور هدیه دوی د برکت ته بانه وکړي دا یو هدیه ده لکه دې سړي یو عزت دی چې دلی هغه مخکې استعمال شوی غلاف دی هغې نه یو ټوټه کټ کړې ده هغې فریم کې بنده کړې دلی ورکړه خو دې یار دوه میټره راوړې ده یوه او دویمه چشتي قادري له د حکومت کعبې غلاف ورکوي او درېمه اهمه ده ټولو نه ما چې څنګه ولیده نو دغه کعبې چې کوم غلاف ته دوی چې کوم جوړ کړو بهږي د ځمکې اوسمه فرق او دوی چې ته خوا کې کارخانه کې جوړ کړی ګډوډ الیکل ټول کاګه واګه هغه رنګ ګډوډ هر څه او دا خلک رامات او تاریخ یې ورکړی پتي چې دې میاشتې کوم تاریخ دی وي په دې تاریخ باندې به عوامو ته هم د غلاف د زیارت موقع ملاویږي او ته په هغه ورځ ورشو بیا حال وینه خو په دې عوامو کې به داسې څوک وینني چې هغه دا تپوس کوي چې پیر صاحب دا غلاف ته در وړی دی کوم ځای نه دی یوه دویم زه صحیح شو د سعودي عرب حکومت ته تهدیه کو ته ډېر غټ سړی تا ته میلاو شو آیا شریعت کې به دا شتي چې دا کېد او خلک به راځي د دې کتول او په دې باندې به لاسونه راکاږي دا به ښکلی دا شتي به په شریعت کې کوم غلاف چې په کابل له پاسه پروت دی د هغې ښکلول نشتي کوم چې به له پاسه پروت دی تا ټوټه راوړي ده ته د دې به زیارت کېږي خو دا تپوس به څوک وکړي چې کوم هغه ته مخامخ ناست دي د هغوی عقلونه بند دي په مرۍ کې ځان ته پټې چوری دی هغه پیر صاحب له لاس کې ورکړي ته ګرځوه خبره ما دا کوله چې بې دلیله خبرو پسې مه ځئ چا دا ویلي چې موږ سنت نه منو خو یو اهمه مسله یاده کا موږ ټول ورته سنت وایو څوک ورته فرض وایي داسې څوک شته چې دې ته فرض وایي نه دې ته سنت وایي جواب ته ورسره میلاو نه شو څنګه میلاو شو تاسو سپا جواب په تیزه خبره وو ته نه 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 سنت ورته موږ وایو تاسو ته جواب میلاو شو دی څه یعنې پخپله ورته موږ سنت وایو فرض ورته نه وایو فرض هغه لمونځ ته ویل کېږي چې هغه به لازم کې سنت هغه لمونځ ته وایي چې دا د فرضو په شان نه دی نو موږ دې څه مسله بیانوو د دې دلایلو په رڼا کې دا خو چې زما د نیکه دین نه دی چې زه به په خپله مرضۍ فتوی ورکوم او زه په خپل خلکو باندې څنګه لازم کوم او الله نه دی لازم کړی نو موږ دې څه وایو د دلایلو په رڼا کې چې سنت لمونځ پرېښوده نه دي پکار نه دي پکار ځکه بعض علما او امامانو د دین مشرانو دا فتوا ورکړې وي څوک چې همیشه سنت پرېږدي نو دا سړی بې دینه دی د ده ګواهي به هم نه قبلېږي وایي دومره سخته خبره هغوی کړې نو سنت به پرېږدي نه خو که کله نا کله د نه پاتې شي نو ګناهګارېږي نه اوس کله نا کله سړی نه څنګه پاتې کېږي لکه مثال کې سړی تا دی کېدی کاري دی چا خواله ورځي بیمار دی کله داسې وي که نه لکه سړی هغه فرض لمونځ هم ډېر په تکلیف سره وکړي بیمار دی نشي کولی سنت نو که سړی کله نه کله دا سنت پرېږدي نو په دې باندې په دې نه ګناهګارېږي خو د لوی خیر نه محرومېږي ثواب نه خو محرومه شو که نه ثواب یې را روان دی تاسو به واورئ اوس ثواب نه محرومه شو
هو منجي غنانغارا ولي نشو زكتي ديو چا غنانغارا ولي سغواري دليل غواري او ديسي دليل نيشتي چي باي كي داي جره چانا سنت يو پيرون پاتي شو دي غنانغار دي اس پوشوي كنا نو سنت من طول منو خو چي سنت وتوائي ونو پخفل من جوابو كو چي مانا دا چي منجي فرز دا فرزو پا درجه كي نمنو منجي سنت منو سنت چي لو توائي مانا دا چه دا دا فرض و پشان ندی که کل دن پاتیشی نو سحرج پکی نیشت خود دی پری خود همیشه او نکول در دیندار و خلقو کار ندی در دیندار و خلقو کار ندی خواه مسئله دا سنت چی کم منگ دلی منزونو سرکو سنن از صلوات چی و تویل کی دی وقت کل داخلی گی و کل ختمی گی نو دا خواه اسان مسئله دا مکم چی مخکینی سنت تی دا دی وقت داخلی گی دا منزد وقت داخلی دوسر یعنی تا مصبخین سنت که کرن مصبخین وقت کل داخلی گی واو دی زایلش نو مصبخین منزد وقت داخلی شنو دا سنت وقت داخلی شنو دا دقا پوری دا مصبخین منزد پور منسی دی ختم کو وست دینا بعد دا ورستانو سنت وقت دا کم وقت پوری نیو مثلش ده هر شی سوره ده اگه پاندازش ده اصلی سوره نالاوه نو دیزی که ده سنت و وقت ختم شو انشاءالله ده مسئله روانه ده چی ده سنت و قضا کی گو کنه بلا مسئله ده سنتونه چی ده منزه سر دی پینزه منزونه چی ده ورزیری ده دی سمره عدد ده سمره شمار ده نو یو قول داری چی ده لس رکات منزده دا عبدالله بن عمر دلیل حدیثی که امام بخاری روڑا گئی که دقشان تی اغوی ما لس رکات دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیاد کردی تی دو دا ماسبخین نمخ کی دو دا ماسبخین نباد دو دا ماخام منزن باد دو دا ماسوطن منزن باد دو دا سهر دا منزن مخ کی سو شو لس شو دویم قول داده بیدی که اوبلو مشتی خواقا بنا ذکر کو دویم قول داده چی دی دو لس رکات دی دا بغیر دا ویترو نمانگ یاد ہو گره دول سرکات منزده او راجح قول داده حدیث تا عیشه رضی اللہ عنها اگه که وصل بی حدیثی دی گره دا دول سنگ شو فاگه که دا عیشه رضی اللہ عنها وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا ماسبخین دا منزن مخ که سلور رکات نپری خود مال تا سلور شو دا اگه پر روایت که سلور دی او دا پر روایت که سو دی دعا وزلت إشكال يرى سنگ عبد الله بن عمر لسوي أو سنگ عائشة رضي الله عنها أغدو لسوي نا دو مقاطع مسألة ندا هذه كل جواب دا دي چه لسوم كوليشي دو لسوم كوليشي عبد الله بن عمر چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندل دي نو بدغ حالات ندل دي چه مصبخين نمخي دو ركات کري دي عائشة رضي الله عنها چه ندل دي نو اغي بدي حال ولي دو چه مصبخين دمانزو نمخي سلور رکات کردی نو دی خپلا خبرو کرد آگا خپلا خبرو کرد نو جائز دام دی چی تا لسو که او غور دولستی یو سره بو چی غور ورطولی ویزه که چی لس و رسول سلم کردی غور و تا پده ویزه که چی بلی و حدیث کردی امام مسلم امام ترمیزی را ورده پایی که داری چی من صلا فی یوم و لیلت اثنتا عشرت رکع بونی له بیت فی الجنة چا چی دا فرز منزن علاوه دول سرکات منز دا اللہ دا پاروکو دا دا قسونت تی نو اللہ بولا بجنت کی کور جوڑے نو دی حدیث کی دول سرکات راگلی تی نو جی دا حدیث دا گئی سرکینو دا یعنی سواب پکی زیاد شو او منزم زیاد شو او گورا دی فضیلت تا دی فضیلت تا گورا یعنی دول سرکات منز او جنت کی دا کور ملائی کی دول سرکات منز او جنت کی دا کور ملائی کی دنیا دا دی معمولی کوٹے دا پارا او یو کورگی دا پارا دا آگا زوانی نوالو دا ملا ٹیٹے دو پوری دا محنتو نا دخل کو روائے او جنت کی تا تا بنگلاو کور ملاوی گی پا دول سرکاتا مونس مانتی او دا زمان کوتائی دا کمونگ دانا کهو بے خواہ بلا مسئلہ دا گورا طول قیمتی فائدی دی او بیاده تایم بیاده تایم و ما تاو سسوسو پیری ویلی چی دا گوری دیسی پا یوزه تاو سو تا
نمیلاویږي کنه سزه به پیدا کوي که سزه پیدا کوي مال تیم به سره وړي ایورز یو کس راغی زمونږ یو ملګری ته وی چیرې دته وای چې دې دغه کتاب مال راکې دې چې تر روزانه درسونه کوي داګه دا مطلب چې دا چې کتاب بازار کې خرسي او در وړې دې مزید بس مخې ته پروت ته وی دغه کتاب ګوري اور سب یعنی نو ما هغه ملګري ته وایي که داسې کتابونه میلاوی دی بیا خو مزي وي هر سړي به ځان ته کتاب یخو دی او مسلې به میلاوي کتاب چې کوم مخې ته پروت دی خو متن دی لکه موږ ته دا کتاب د عمدة الاحکام پروت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث تشریع مسائل وضاحتونه دا خو بیا د علم کار دی او دا مسلې را جمع کول کور کې د درس نه مخکې گینٹا مخ کے ہر علم ہر دعی اگر کینی اگر کتاب روڑی اگر مسئلہ واری روڑی نو کستا سو دیسی سوچی جدا بسجی کی دیسی ما تا پورے ملاوشی اروس تو بیزا مولا شما اوز بین گور اروس تا بے گور نو بڑی غلط سوچ کے پروتی دا چی سو کالا تلار شراشی دا علماء پا قدمونو کی کینی مال ولگے وخ ولگے بدن ولگے نو بیا سنه سه ذهن ته راشي سنه سه ټول څه نه ټول ګورئ سړی سري چیز زده کول ځکه دا یاد کوي مشهوره خبره د سلفو وی علم له ځان ټول ورکه چې سنه سه درکي مونږ زموږ خو بل شد نشه ده مونږ وایو چې مونږ به ځان لږ ورکو خو علم دې مونږ له ځان پوره راکي بس دی نور څه وکړو په ورځ کې یو درس بس دی نور زمانه څه جوړی شیخ الاسلام میں تیمیہ رہنے جوڑے کے سنگ آگے یو گھنٹے کے زمانگ دا کہا لی جاگا اول اللہ تک ہم معلوم دے و بیتا تم معلوم دے و ما تم معلوم دے ندہ گو رڈیر اہمی مسئلی دے قدری کوئی بلے مسئلہ آگا دادا چی ماسبخین دا منزن مخ کی صدور رکات سنت تی ارست دی دو رکات سنت تی دا خوازیہ تا دی دو پسی دو رکات نفلومش تی او حدیث کی در ازی پتہ تاسو پہ عمل کرے نہ وے کرے امام احمد امام ترمذی امام ابو داؤد روڑے دے من حافظ علی اربع رکعات قبل الظهر و اربع بعدها حرمه الله علی النار چاچی نماز مخین د منزل مخ کی صد رکعات وکړو او چاچی تی ورست وکړو الله به په جهنم باندې حرام کی نو مخ کی مسلور ورست مسلور خودی ورست سلور کی دی دو تا سنت ویلے کی ذکر چیدہ دکھا حدیثونو کرا گلی تھی مشہور او دا دو نفلی منز دے نو کہ دا دو دیو سر اکڑو اللہ تا پا جہنم بانے حرام کری بلا مسئلہ ماسبخین دا منزن مخ کی چرا کم سلور رکھا دا ورس چی کم سلور دی دا با جدا جدائی دا ماسبخین دا منزن مخ کی چی کم سلور رکھا تا دی دا تا پیو سلامون کولی شی دا تا پا دو سلامون هم کولی شی فصل او وصل دوانا جائز دی وصل کول او فصل کول دوانا جائز دی دوانا بارکی یعنی اقوال دا علماء اشتی او استدلالات اگوی دا حدیثون نکی دیکی سختی ندا پکار کسوک دا مسبخین دا منسلور رکات دا سنت چی دا منزن مخ کی دا پیو سلام کئی یعنی لند قیده پکی کئی او بیا پاسی دو رکات کئی نو دم جائز دی او کسوک دو رکات ہو کیا سلام وگر زی او بیا دو رکات ہو کیا سلام وگر زی دم جائز دی پوشوی با دیوانی کنے دی جماعت اگا اخو دی جماعت مسئلہ دا اگر دی سر تعلق نیشتی گورو تی چی کلم جماعت تراشی ستا پا غالا بانی دا دی جتا با دو رکات موسکی اصل کی منز کول دی یعنی دا دو رکات نا منز کول یعنی تی جماعت کی مکی نا بغیر دا منزن اصل مسئلہ دا او ترالی فرض منز ولار دے ہو منز دے کنا شریک شبا کی یا ترالی سنت کی دی فرض و نمخ کی سنت شتی منز دیو کو کن خود تا چی کل سنت کور کی اکڑو او ترالی او فرض منزبان دی امام نا دے ولار او سنت تا کڑی دی نو دیکھتیم کی تحییت المسجد پتا بندی تھی اگر دو رکات چی اگر دا جمعات حق دے اگر دے منزہ سرا دے مسبخین سرا یا دے سہر دے منزہ سرا تعلق نساتی
بلا مسألة غدا أهم مسألة يادك ده سفر پا دوران كي ده سفر پا دوران كي ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دعوة چه اگر بس صرف ده سحر ده سنت کول ده نور سنت بینا کول پا سفر كي ها مطلق چه کم نفلی موز ده اگر بیکو عام نوافل بیکول لکل سجی که بیسی دیرشو او پڑاو بیواچو نویسی نفلی موز بے پکیو کو خود دی فرض منزون سر چی کم سنت تی دا بے نکول سوائے دا کم منزن سوائے دا سحر دا منزن دا سنت دا اگر کدی که دا علماء اختلاف شدی خود دا قول مضبوط تی پا دی دلیل دی پس سی مسلم کی دا حدیث تی گورا او دا امام بخاری چی کم تبویب دی کم بابی لگو لگنم دا ظاہر دی جاگم دا قوی پس سی مسلم کی دا حدیث تی ده حفص ابن عاصم ابن عمر حفص ابن عاصم ابن عمر نو حفص بيد عمر سشو سوج بخجهورو كي حفص ابن عاصم ابن عمر دل سوج وار حتى هنه يگه نو سيشو كي كدو سيشو نو سيشو حفص ابن عاصم ابن عمر وي زويد عبد الله بن عمر سروان وما دم كيف لار عبد الله بن عمر ده سري تريد عاصم رور ده كان ويزيد يقبل تر سروان فسفر بندي وما كيف لار فصلى لنا الظهر ركعتين ما سمخين ده منزي دو ركعته بيوي من غرالو كم زي كي سامان بروت وقزي كينس ويجلسي سري وارو نو سكساني ولدو جاغوي منزونا كول فرأى ناسا قياما ولا أردي وما يصنع هؤلاء داخلك سكي وما تيجي يسبحون سنتك لما سبخين دما انزا سنتك وما تيوي لو كنت مسبحا لأتممت صلاتي كما وصل سنتك ولا ندما سبخين دما مزمو ولا نبورك هذا سوط خبر أبورا كما وصل سنتك ولا ها سنت سوري ارتاسو سوه منو دم اسبخين دم انزل سنت سوري سلور مخ كدو ورس اشبك شو كان كما بي سنت كولي نما دم اسبخين دم انزل نبورا كو ما اسبخين منزل دورا كاتو كو او سنت وزر سو كو سنت وزر سو كي شبك نو ده فرزي منزل دورا كاتا كم كري دنو بي سنت ولي كي نبي دا ويقول مسألة أصل دا دا ويروارا ما ويدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديري سفري کري تي وآغا دي فرض منزمان زيتي موز نده کري بيامي دا ابو بكر صدیق سر سفري کري دا غم دقا طريقاوا بيامي دا عمر بن خطاب سر کري دا غم دقا طريقاوا بيامي دا عثمان بن عفان سر کري دا غم دقا طريقاوا نو دا دين دا مسألة روتا چه عام نفلي موز سفر کی کوا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ نو چی دی فرض منزون سر دا سنت التو کی سفر کی سوائے دا کم سنتو نا سحر دا مانزا خاکا سوک سنت او کی کچا سنت او کرو نو دی سو تنی شوری جتا گرانگار شوی خود دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نتا زکر چی اصل کی دا سفر کی اسانتیا پکار دا او اللہ چی دا منز منگ تا کم کرے رے نو خودی دا پارا چی منگ تا خبر آسانی شی بیا دو منزونی اوزے کولی شی زمانگ دا سانتیا دا پارا نو زکا شریعت کی دا مسئلہ دا چی بیا پا سفر پا دوران کی دا فرض منزونی سر دا سنت چی کم دی دا با پریدی دا با نکے پا دی با اکتفاو کو او یو سو مسئلی پاتی شوی یو سو مسئلی چی اگر دا سنت سر تعلق ساتی نفل سر اگر با بینو او بیا با انشاءاللہ دا اذان او دا اقامت مسائل بینو او دی امامتی مسائل اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد